ستړي مشه وخت مو په خیر له شمشاد څخه د وبجو خبرې ټولې ته خره خلاص نن یک شنبه د وری عمل در لسم او د اپریل میاشتې دویمه نیټه ده په دې خبرې ټولې کې مولا سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو هم خبرو پیل کې د مهمو خبرونو سرټک اسلامی امارات د داعش یو مهم غړی نیولې د بلخ پر والی او تبیان مرکز بریدونو کې په لاس لرلو اعتراف کړی که مواد منفجره داخل مرکز تبیان ماندم بعد از که بیرون شدم بعد از چند دقیقه تیر شده بود که انفجار کرد یوی د نړۍ مشهور سیلانی دی بریتانیا کې ادعاوی دی چې افغانستان کې درې وګړي نیول شوي موږ د دوی په اړه په بشپړه توګه پوهیږو ځکه موږ د پیښې په تړاو هلته د موجودو خلکو په ګډون له ګڼو عیني شاهدانو سره خبرې کړې سرغړوونکو ته جدي خبرداری ورکړل شوی له یوې میاشتې وروسته د بې جوازه وسلو او تورو ښیښو لرونکو موټرو ګرځول جرم دی د کورنۍ چارو وزارت ټولو اړوندو منصوبینو ته سپارښتنه کیږي چې د یاد فرمان د پلي کېدو په برخه کې د شرعي اصولو او د مشرتابه د لارښوونو په رڼا کې کوټلي ګامونه پورته کړي د خپل سر کان کیندنې او قاچاق مخه نیولې د کانونو او پټرولیم وزارت تیر کال 18 میلیارد افغانۍ عواید لرل موږ 18 میلیارد 480 میلیونه 4,950 افغانۍ عواید راټول کړي او د امنیت شورا د دایمي غړو مشري د روسیې استازي واخیسته ډېر ښه راغلاست اوس هم بشپړ خبرونه د استخباراتو ځانګړو ځواکونو د داعش ډلې یو غړی چې پر تبیان فرهنګي مرکز او د بلخ پر والي برید کې لاس درلود نیولی دی د عینالدین په نوم نیول شوي کس اعتراف کړی چې د بلخ پر والي محمد داود مزمل تبیان فرهنګي مرکز کې د خبریالانو په غونډه او پر جوماعتونو بریدونو کې لاس درلود د تبیان فرهنګي مرکز کې د خبریالانو په ستاین غونډه چاودنه کې د شمشاد خبریال روح الله روحاني په شمول د 15 رسنۍ کارکوونکي او خبریالان ټپیان شو د استخباراتو لوی ریاست په خبره کړې خبرپاڼه کې لیکلي چې د بلخ وروستیو پیښو په تړاو یې پلټنې لا دوام لري کاری که بالای مرکز تبیان انجام شد او من رفت آمد میکردم در مرکز به بهانه درس کمپیوتر چندین وقت رفت آمد کردم بعد از او یک روز بایک به من داده شد بایک بردم بایک مواد منفجره داخل مرکز تبیان ماندم بعد از که بیرون شدم بعد از چند دقیقه تیر شده بود که انفجار کرد بعد از انفجار مرکز تبیان ما رفتیم دولت فاریاب دولت فاریاب و دولت مزار چندین جاها رو ما ترصد کرده بودیم و معلومات شکرده بودیم که میخواستیم بالای اون جاها عملیات انجام بدیم اما پیش از اینکه عملیات انجام بدیم توسط نیروهای استخبارات امارات اسلامی گرفتار شدیم و انفجاری که در مدرسه سمنگان صورت گرفته بود او توسط گروه ما انجام شده بود بریتانوي رسنۍ یو ځینې بنسټونه وایي د اسلامي امارات امنیتي ځواکونو یې درې تنه نیولي دي تازه د یوه بهرني خیریه بنسټګر له بریتانوي رسنیو سره خبرو کې ویلي چې درې بریتانویان لا هم د افغانستان زندانونو کې دي هغه ویلي چې دغه کسان د اسلامي امارات د ځواکونو لخوا د روان کال په جنوري میاشت کې نیول شوي چې یوه له ملګرو ملتونو سره کار کاوه دویم بیا کابل کې شخصي هوټل درلود سکاټ ریچاردز ویلي د نیول شوو کسانو روغتیایي وضعیت ښه دی او دوی د خوشې کولو هڅې کوي تازه نړیوالو رسنیو راپورونه خپاره کړي چې ګواکې له تېرو دوو میاشتو راهیسې یو شمېر برېتانوي وګړي په افغانستان کې تري تم دي او په تړاو یوازې همدومره معلومات خپروي چې ګواکې د اسلامي امارات د ځواکونو لخوا نیول شوي دي د پریډیسم نیټورک په نوم یوه خیریه بنسټګر سکاټ ریچاردز د سکای نیوز په نوم برېتانوي رسنۍ سره خبرو کې ویلي چې دوه برېتانویان د روان 2023 کال د جنورۍ میاشتې په 11 نېټه د اسلامي امارات ځواکونو لخوا نیول شوي دي سکاټ ویلي چې د نیول شوو له ډلې یو یې له ملګرو ملتونو سره د روغتیا پال په توګه او دوایم بیا د دریا ویلج په نوم هوټل درلود
The first individual, Mr. Cornwell, is a paramedic. لومړی کس کارنویل یو خیریه روغتیا پال او د بشری مرستو فعال دی چې د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام یونیسف سره کار کوي. دویم کس بیا د یو هوټل چې لومړی سر کې مو یادونه وکړه د هغې مدیر دی. اسلامی امارات ریچارډ د څرګندونو او ادعاو په تړاو رسمي څه نه دی ویلي. خو نوموړي سکانیز سره خبرو کې ډاډ ښودلی چې د نیول شوو کسانو په تړاو هیڅ شک نه لري چې د طالبانو لخوا د نوي نیول شوي. Very clear understanding of the course of events that day. موږ د دوی په اړه په بشپړه توګه پوهیږو ځکه موږ د پیښې په تړاو هلته د موجودو خلکو په ګډون له ګڼو عیني شاهدانو سره خبرې کړې. په اصل کې کوم څه چې موږ باور لرو هغه دا چې جی ډی آی یا د طالبانو استخباراتو د دې ساحه کې د وسلو د زیرمې په تړاو معلوماتو ته غبرګون ښودلی، خو هلته موجودې وسلې ته جواز ورکړل شوی و او باور لرو چې د تلاشۍ پر مهال هغه جواز د وسلې سره یو ځای نه و او دغه حالت د سوی تفاهم لامل شوی دی. ورته مهال دغه برتانویانو د روغتیا په تړاو هغه ویلي چې د نیول شوو کسانو روغتیایي وضعیت ښه دی او بده رویه نه ورسره کیږي او په خبره یې داسې هیڅ ثبوت او شواهد نه لري چې هغوی د شکنجه شوي وي. موږ باور لرو چې دوی ښه روغتیایي حالت کې دي او ښه رویه او رفتار ورسره کیږي، خو هیڅ داسې ثبوت نشته چې باور وکړو له دوی سره بد او منفي رویه کیږي او یا هم شکنجه کیږي. موږ تل ویلی شو لکه څرنګه چې توقع کیږي ښه وضعیت کې دي. که څه هم د یاد خیریه بنسټ مشر د دریم کس په تړاو کوم څه نه دي ویلي، خو برتانوي رسنیو ویلي چې د مایلز روټیلچ په نوم یو سیلانی یا ګرځندوی هم د طالبانو لخوا نیول شوی دی. I have to emphasize this, guys, so I can't condone this message, of course. And I really do like America, it's one of my favorite countries, so I don't condone this message one bit. در ویشکران مایلز ذاتی حکومت پر محل افغانستان تر آغلای و هغه تازه افغانستان ته بیا راغلی و چې د اسلامی امارات له ځواکونو سره په چکر هم لیدل شوی، خو اوس لا درک دی. نړیوالو رسنیو په راپورونو کې ویل شوی چې در ویشکران مایلز د خطرناک ګرځندوی په نوم نړۍ کې مشهور دی او د نړۍ له خطرناکو ځایونو او هیوادونو یې لیدنې کړي دي. د دغه درې برټانوي وګړو په تړاو اسلامي امارات څه نه وایي او نه یې تر اوسه د نړیوالو دغه ادعاوې رد کړي دي. لا یې میشت ورسته د بی جواز وسلو ګرځول جرم دی. کورنۍ چارو وزارت په تازه پریکړه کې له ټولو دولتي او ملکی ادارو غوښتي چې د یوې میاشتې په ترڅ کې ټولې غیر جواز لرونکې وسلې ثبت کړي. د دې وزارت ویاند عبدالنافع ټکور د دې کار موخه د غیر مسؤوله وسلوالو مخنیوي او غوره امنیتي تدابیرو ټینګښت بللی. یاد وزارت دغه راز خبرداری ورکړی چې له ټاکلې مودې وروسته به د هغو نظامي او ملکي کسانو په وړاندې جدي اقدام وکړي چې غیر قانوني وسلې وګرځي. د کابل په ګډون د هیواد په نورو ښارونو کې پرته له یونیفورم په شخصي وسایتو کې د وسلوالو کسانو آزاد ګرځېدل او په شخصي لباس کې د وسلو حملو نقل په امنیتي ارګانونو نیوکې ډېرې کړي دي. د پرله پسې غوښتنو او نیوکو وروسته تازه د کورنیو چارو وزارت پریکړه کړې چې په دولتي او ملکي ادارو کې بې جوازه وسلې ثبت او رجسټر کوي. یاد وزارت د ټولو هغه نظامیانو او غیر جواز لرونکو وسلو درلودونکو اشخاصو غوښتي چې تر راتلونکې یوې میاشتې د وزارت د عامه خدمتونو ریاست او یا هم په ولایتونو کې د امنیه قمانداني او د ډایاک ریاستونو څخه د قانوني مرحلې له طی کولو وروسته د وسلو ګرځولو قانوني جواز ترلاسه کړي. د دولتي او ملکي اداراتو هغه مجاهدین او منصوبین چې وسلې لري مکلف دي چې د وسلو د راجستر کولو او جواز اخیستلو په موخه په کابل کې د کورنۍ چارو وزارت د عامه خدمتونو مرکز او په ولایتونو کې د امنیه قمانداني د ډایاک مدیریتونو ته مراجعه وکړي. د وسلو د جواز او راجستر کولو دغه پروسه د ملکي او نظامي کارمندانو لپاره د حمل د میاشتې له دیارلسمې څخه پیل او د یوې میاشتې په لړ کې پای ته رسیږي. عام افغانان چې له دې وضعیت په ویره او اندېښنه کې وو د کورنیو چارو وزارت دغه اقدام ستایي او غوښتنه لري چې په ښارونو کې د تورې ښیښو لرونکو وسایطو ګرځول هم منع شي. نه باد هر څوک معلومیږي چې څوک نظامي ده څوک غیر قانوني کار ترسره کوي. چار اساس میشه مردم 100% اطمینان پیدا کده، مردم بیخي راضي است. نافی ټکور وایي د اسلامي امارت مشرتابه د ځانګړي فرمان له مخې په هیواد کې د تورې ښیښو لرونکو موټرونو ګرځول غیر قانوني عمل بلل شوی او سرغړوونکو سره د جدي چلند سپارښتنه شوې ده. په ټول هیواد کې د نقلیه وسایطو په ښیښو د تور رنګ بېلابېلو ټکرونو او ټول هغه څه چې د خلکو د هویت په پیژندلو کې ستونزې منځ ته راوړي منع ګرځول شوي دي.
په دې توګه د کورنۍ چارو وزارت ټول اړوند منصوبینو ته سپارښتنه کیږي چې د یاد فرمان د پلي کېدو په برخه کې د شرعي اصولو او د مشرتابه د لارښوونو په رڼا کې کوټلي ګامونه پورته کړي. نظامي څارونکي دغه کړنه د خپل سریو مخنیوي د قانون د لاخه تطبیق او د جرایمو د کنټرول لپاره ښه ګام یادوي او په دې باور دی چې د دې لارې به عام خلک او امنیتي مسؤلین وکولی شي د شکمنو او غیر مسؤولو وسله والو ترمنځ تفکیک وکړي. د کورنۍ چارو وزارت لخوا ښه او په ځای اقدام دی. دغه راز کړنې د ښه امنیت د ټینګښت او د غیر مسؤولو کسانو په تفکیک او د جنایي جرایمو په کموالي کې ډیر مهم او اړین بلل کیږي. اما بسیار مهم ایست که از این سلاح ها، از این اجازه نامه ها نظارت جدی شود که سوء استفاده صورت نگیرد، چون که بعضی افراد، بعضی گروه ها از سلاح، از هویت طالبان، از لباس طالبان به مقاصد انجام اعمال جرمی و دشت افغانه استفاده سوء میکنند. کورنۍ چارو وزارت خبرداری ورکړی چې د ټاکلې نیټې وروسته د ټولو هغه وسلوالو په وړاندې جدي اقدام کوي چې بې جوازه وسلې وګرځوي. یاد وزارت که څه هم وړاندې تر دې د هیواد په ټولو ولایتونو کې پولیسو ته د یونیفورم د ورکړې پریکړه کړې وه، خو د ټاکلې مودې تېرېدو وروسته لا هم دغه چاره په بشپړه توګه نه ده عملي شوې. د قانون او پټرولیم وزارت تیر مریز کال څه باندې 18 میلیارد افغانۍ عواید لرل. د یاد وزارت مسؤولینو په یو خبري کنفرانس کې د عوایدو، قانون او لویو پروژو په اړه د معلوماتو شریکولو پر مهال وویل چې په عوایدو کې د شفافیت تر څنګ د غیر قانوني کان کیندنو مخنیوی هم کړی دی. د دې وزارت په خبره هیواد کې د مهال پر شاوخوا سل لویو او کوچنیو قانونو باندې کار روان دی. قانون او پیټرولیم وزارت وایي تیر 1401 لمریز کال کې څه باندې 18 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي چې د 1401 کال په پرتله 503.23 سلنه زیاتوالی ښایي. د یادونې وړ ده چې موږ ته د مالیې وزارت له خوا نه د تیر 1401 کال لپاره 14,480,000,000 او 180,000 افغانۍ هدف راکول شوی و چې موږ 18,480,000,000 4,950,000 افغانۍ عواید راټول کړي چې تفاوت فیصدي 40% ده. تقریبا 3 میلیارد عواید منګه د ټاکلي هدف یا ټارګټ څخه زیات راټول کړي دي. هیواد کې د غیر قانوني کیندلو له وړاندې شتون درلود، خو قانون وزارت چې یو خبري کانفرانس کې رسنیو ته د تیر 1401 کال لاسته راوړنې شریکولې وویل د غیر قانوني کیندنو مخه یې نیولې او هڅه کوي تر څو هیواد کې ټولې طبیعي زیرمې تر واک او جدي څار لاندې ولري. څلور لسیزې کېږي چې افغانستان کې غیر قانوني کان کیندنې روانې دي، قاچاق روان دي. دا یوه لویه ستونزه ده او دا اوسنۍ ستونزه نه ده، دا پخوانۍ ستونزه ده. د دې ستونزې د حل لپاره مونږ ژمن یو او مونږ د دې لپاره کار کړی دی. پخوا چې څرنګې قاچاق کېدل هغې پیمانه باندې اوس قاچاق نه کېږي، د هغوی کچه چې ده هغه ټیټه شوې ده. د قانون وزارت د پلان او پالیسۍ مرستیال وویل د لوګر مسانک پروژې په اړه چینایي کمپنۍ سره خبرې جریان لري او په دغه سیمه کې د لرغونو آثارو شون تر څنګ ځینې ستونزې لا هم پاتې او د حل وروسته به پرې سملاسي کار پیل شي. مشکلات شته دي، مشکلاتو د حل لپاره خبرې روانې دي، خو ما مخکې درته وویل چې لوی مشکل د تاریخي آثارو وجود دی هلته، چې هغې باندې نقل باندې زیات وخت لګیږي او مصارف زیات کیږي. او تاسو ته معلومه دی چې امارت اسلامي باندې بندیزونه دي، بودیجه کمزوري دی، غي مصارف پر کول یو لوی چالش ده، یو لوی مشکل ده. د قانون او پټرولیم وزارت مسؤلینو ډاډ ورکړ چې د ټاپي پروژې پر وړاندې افغانستان کې کومه ستونزه نشته او د پروژې د پاتې چارو بشپړولو لپاره د خپلو هیوادونو سره خبرې روانې دي. د قانون وزارت د معلوماتو له مخې په هیواد کې شاوخوا سل لوی او کوچنیو قانونو باندې اوس کار روان دی او د پلان له مخې به سږ کال هیواد کې نورې څېړنې وکړي تر څو پټې زیرمې او قانونه تشخیص کړي. زابل کې د دوو لرغونو مجسمو د قاچاق مخه نیول شوې ده. د زابل د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسؤولین وایي د بودایي دورې اړوند دغه مجسمې د زابل شاجه ولسوالۍ کې د قاچاق پر مهال نیول شوې او اوس د زابل ملي موزیم کې دي. د زابل اوسیدونکي دغه ګام ستایي او د تاریخي او لرغونو آثارو د ساتنې او خوندیتوب غوښتنه لري. د زابل ولایت اطلاعاتو او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د امنیتي ځواکونو په هڅو
د هغو دوو لرغونو مجسمو د قاچاق مخه نیولې چې د دغه ولایت د شاجوی ولسوالۍ د یو اوسیدونکي له لورې پلورل سوي وې او بهر ته قاچاق کېدلې. د زابل ولایت د فرهنګ او ګرځندوی امیر عبدالولي بشرمل وایي نیول سوي لرغونې مجسمې د بودا دورې پورې تړلې دي. اوسنۍ مجسمې چې تقریبا د بودایي دورې پورې تړاو لري، ځکه مجسمې یا بود جوړونه تر هغه وخته په افغانستان کې شتون درلوده، په نورو وختو کې نه وه. نو الحمدلله د شاجوی ولسوالۍ کې امنیتي ځواکونو له لورې څخه د شخصي خلکو څخه نیول سوي، د هغوی قاچاق کولو او د دې سودا سوي وله، بیا قاچاق مخه نیول سوي ده او تر خپل امنیه کوننۍ پورې رسولې ده. اوس موږ په همغږۍ باندې ځینې راوړې ځینې تسلیم کړې. د زابل اوسیدونکي د دغه ولایت د تاریخي توکو د قاچاق د مخنیوي د هڅو هرکلی کوي، خو دغه ولایت کې د شته تاریخي سیمو او توکو د ساتنې غوښتونکي دي. زه د دولت څخه ډېر زیات خوشحاله یم چې دغه تاریخي ودانۍ چې ثبت کړې دي، دا زموږ د وطن لپاره او زموږ د زابل لپاره دا په تاریخ پورې اړه لري، او کومې ودانۍ چې هغه ودانې نیولې دي د هغو ارزښت هم زیات دی. موږ ورته باید موږ ته ټول دا مسؤلیت ده چې موږ خپلې تاریخي آثار وساتو. دا زموږ دپاره، زموږ د وطن دپاره یو سرمایه ده. د اسلامي عمارت له دفتر سره سم موږ د ولایت په سطحه و ټولو ولسوالیو ته و ټولو امنیه قمندانانو ته مکتوبونه لیږلي دي، تر څو کوم ځایونه چې له موږ سره په تاریخي ابدو کې ثبت تاریخي سیمې دي د هغوی د کیندنې مخنیوی وشي او څوک ضرر ورته ونه رسوي. د سویلي ولایت زابل په ملي موزیم کې دا مهال د بیلابیلو تاریخي دورو اړوند 40 قلمه تاریخي آثار شتون لري. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، زابل. د هیواد په لرې پرتو سیمو کې ګڼې کورنۍ او ماشومان زده کړو ته لیواله دي، خو محروم پاتې دي. جګړه، کډوالي او د ښوونې او روزنې برخې ته نه پاملرنه هغه ننګونې دي چې له امله یې لرې پرتو سیمو کې خلک له زده کړو محروم دي. ګڼې کورنۍ او زده کوونکي چې ځینو مؤسسو ورته د زده کړو زمینه برابره کړې، خوښ دي او د نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه کوي. د ښوونکي له لورې لیکل شوي دا تورې نوینې دي، خو له زده کړو محروم ماشومان یې د خپل روښانه ژوند پیل ګڼي. د هیواد په لرې پرتو سیمو کې له زده کړو محرومې نجونې هغه چې د زده کړو پیل ته هیله مندي ښیي او ستر ارمانونه او د روښانه راتلونکي هیلې زده کړو پورې تړلې دي. پرن مهال زده کړو کې د شاملو ماشومانو پلرونه چې له لسیزو راهیسې له زده کړو لري او په تیاره کې پاتې شوي، تمه لري چې د بچیانو دا پیل به یې د ښه راتلونکي په لور اخیستل شوي قدمونه غښتلي کړي. ډېر هیله من یو چې یو ښه زده کړي، انجینران سي، ډاکتران سي، دغه هیله لرو چې دوی سم سي. راتلونکي اولادو څخه موږ دغه امید لرو، موږ وایو ګوند کې خدای یو ډاکتر کې راته، موږ ته خدای یو معلم کې، یو انجینر کې راته. موږ ګره داسې ګره موږ الان موږ خپله بې سواد، هېڅ سواد نه لرو. انشاءالله موږ که دغه ستاسو کومک راسره او همکاري ونو باره به څه شی زده کړي، که به تعلیم وکړي تر وخته پورې چې ستاسو کومک او همکاري راسره وي. د چټکو زده کړو ښوونکي له یاده جوړو شوو ټولګیو خوښ دي، خو غوښتنه یې د ورته نورو ټولګیو ایجاد او رامنځته کیدل دي. دې ساحې ته نور سیمپونه هم راوي، دا یو ګڼ نفوسه سیمه ده او دلته ماشومان ډېر دي. د نړیوالو موسساتو څخه چې موږ ته د درس زمینه نوره مساعده کړي، ځکه چې موږ د ښار څخه دا سیمه ډېره لرې پرته سیمه ده او د زده کړې دغه ماشومانو ته یوې موسسې چې د ماشومانو ملاتړ نړیوال صندوقي مالی ملاتړ کوي، د زده کړو زمینه مساعده کړې او د هیواد په لرو پرتو سیمو کې له زده کړو محرومو زرګونه ماشومانو ته زده کړې ورکوي. د دې موسسې مسؤلین وایي له تیرو څو کلونو د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د ناپوهۍ پر وړاندې مبارزه کوي او هغه ماشومانو ته چې د جګړې، کډوالۍ او ښوونځیو نشتون له امله له تعلیم محروم شوي او یا زده کړې نیمګړې پاتې دي، د زده کړو زمینه ورته برابره کړې. پوهنې په برخه کې د هیواد په څلورو ولایتونو کې، ننګرهار، بدخشان، هلمند او فراه ولایتونو کې د پوهنې برخه کې خپل فعالیتونه مخ په وړاندې وړي. تر دې دمه 1090 ټولګي لرو موږ د څلورو ولایتو کې، چې البته تقریبا د شلو څخه زیاتو ولسوالیو چې لرې پرتې ولسوالۍ دي، په دې څلورو ولایتونو کې هلته د محلي ټولګیو او همداراز د ایل سي یا تصریحي او چټک زده کړې
ټولګیو کې انجنونو هلکان ته پزدکړه باندې دوی مصروف دي. شمس الحق هاشم زیاوی اوس مهال په بدخشان، هلمند، ننګرهار او فراه ولایتونو کې 1,950 خزینه او نارینه زده کوونکو ته په 1,390 ټولګیو کې زده کړې ورکوي او ډاډ ښیي که ملاتړ یې وشي د هیواد 34 ولایتونو ته به د چټکو زده کړو دغه پروسه وغځوي. د خوړو نړیوال پروګرام خبرداری ورکوي که مرسته ورسره ونه شي افغانستان کې به د بشري مرستو بهیر ودروي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي روانه میاشت افغانستان کې 93 میلیونه ډالر وسپنې ته اړتیا لري. خوړو نړیوال پروګرام روانه اپریل میاشت کې د 3 میلیونه ډالرو فاند غوښتنه کړې او وایي که په وخت ورنه کول شي افغانستان کې به یې بشري مرستو عملیات ټکنی شي. بلخوا ملګرو ملتونو ویلي افغانستان کې شاوخوا 23 میلیونه خلک له فقر او لږې سره مخ دي او بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. له اړمنو افغانانو سره د بشري مرستو لپاره په روان اپریل میاشت کې څه باندې 93 میلیونه ډالرو ته بیړنۍ اړتیا لرو. له دې پرته د مرستو رسولو بهیر ته دوام ورکول ناشونی دي. اقتصادي شنونکي په دې باور د تیرو څو لسیزو کې د افغانستان اقتصاد په بهرني مرستو ولاړ و او په ناببره توګه د دې مرستو نشتون د افغانانو په اقتصادي وضعیت اغیزه کړې. د دې لپاره مهمه ده چې حاکم نظام د نړیوالو ټولنو غوښتنو ته هغه څه چې د ټولو افغانانو هم غوښتنې دي په دغه برخه باندې تمرکز وکړي. که هغه د تعلیم په برخه کې د نړیوالو غوښتنه ده، که هغه مثلا د بشر د حقوقو په برخه کې ده، که هغه د بیان د ازادۍ په برخه کې ده، او یا هم په مجموع کې د همشمول حکومت بحث دی، دا ټولې هغه موضوعګانې دي چې مستقیما د افغانستان یا د حاکم نظام د رسمیت پیژندلو او د نړیوالو مرستو د لړۍ د تیزیدو او یا هم د نړیوالو مرستو د ډیرېدو لپاره مهم ټکي ویل کېږي. یو شمېر نور بیا وایي بشري لنډمهاله کڅوړې د افغانانو ژوند نشي بدلولی او حکومت باید د خلکو د حالت تغییر لپاره په نورو لارو چارو غور وکړي. اقتصادي شنونکي په کوردنه د سترو پروژو خصوصي سکتور ملاتړ هغه څه بولي چې وبکړی شي اقتصادي وضعیت په هیواد کې ښه کړي. توقف کمک های مؤسسات کمک کننده و خصوصا توقف کمک های سازمان غذایی جهان میتونه که در قسمت بلند رفتن مرگ و میر ناشی از نبود غذا، فقر و گرسنگی اثر داشته باشه، خصوصا در میان توده هایی که زیر خط فقر به سر میبرند. کابل خارین وای نړیوال مرستندوی بنسټونه وی دارو مرستې دوی ته په ځنډ ورسیږي او په ځینو برخو کې شفافیت هم شتون نه لري. دوی د شفافیت ترڅنګ د بشري مرستو غوښتونکي دي. یا ورهم د ډی پی یا ور اخیسته په دونه وخت کې هغه د څلور میاشتو بیا نه دخسته. او څنګه دغه وروره د افغانستان کې کار پیدا شي، کاروبار د خلکو ته کارونه پیدا شي، بنیادی کارونه پیدا شي، دغه څه کار پیدا شي خو یو روزي روزیم پیدا کیږي. د خوړو نړیوال پروګرام په یو راپور کې لیکلي چې تیر 2022 میلادي کال کې د نړۍ په کچه افغانستان کې ستر بشري مرستو عملیات کړي او لا هم میلیونونه افغانان بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. یاد پروګرام زیاتوي افغانستان کې طبیعي پیښې او ځینو پریکړو هم د افغانانو په ژوند اغیز کړی دی. ننګرهار کې په شاوخوا 80 جریبه ځمکه ځمکني توتان یا توتي زمینی حاصل ته رسیدلي. کروندګر وایي سږ کال هېواد د بازارونو کې د پاکستاني ځمکني توتانو ځای نیولی او تقاضا پوره کولی شي. د ننګرهار ځایي مسؤلین وایي د ځمکني توتانو د ترویج او بازار موندنې لپاره لاس په کار شوي او په دې برخه کې به له بزګرانو سره اړینې مرستې وکړي. دا د ننګرهار د سرورود ولسوالۍ په فتی آباد کلي کې د بزګرانو له لوري کرل شوي ځمکني توتان دي چې تازه حاصل ته رسېدلي دي. بزګران د ځمکني توتانو له حاصل خوښ دي او په خبره چې د جوارو او غنمو په نسبت څلور برابره ګټه زیاته ده. دوی له حکومت د کیمیاوي سرې او د بوټو د امراضو د مخنیوي لپاره د درملو په برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي. د دې پیداوار ښه دی، د غنمو جوار په دغه باندې دا ښه دی او دغه حیثه کې چې موږ سره دولت همکاري وکړي، یا کیمیاوي کور په اداره کې یا د حشراتو په باره دوا کې موږ سره کومک وکړي. دوه جریبه توت هم کرلي او اصل یې ماشاءالله ښه ده، داسې بد نه ده، داسې جریبې او دوه لکه روپۍ کوي.
بل پلو تازه میوه پلورونکي وطني ځمکني توتان تر پاکستاني هغو خبولي او په وینا چې هیوادني توتان تازه ارزانه او د کیفیت له اړخه خدي توت خو وطني ختمامیږي په دې چې لګ مساریب په کم راځي او پاکستان توت تدید بور راځي نو لګ ځانمن کیږي او ډیر خرابي مسئولین وای د ننګرهار په 15 ولسوالیو کې پاتیا جریبز مکه باندې ځمکني توتان کرل شوی او لا هم په دودی زبانه او په غیر معیاري بسته‌بندۍ بازار ته وړاندې کیږي او دوی هڅه کوي چې په دې برخه کې له کروندګرو سره مرسته وکړي توتي زمینی کرل کیږي د فی جریب حاصل چې د 800 کیلو پورې فی جریب چې حاصل ورکړي او بازار ته مثلا وړاندې کیږي خو دغه وړاندې کول دوی چې دغه په دغه شکل باندې مثلا نیشې د مارکیټ ته په سری د شکل باندې وړاندې شي دا په محلي شکل باندې دا کیږي بازار ته وړاندې کیږي ننګرهار کې په خصوصي سکتور سربیره د کانال ریاست اړون په لس جریب ځمکه ځمکني توتان حاصل ته رسیدلی او د چارواکو په خبره چې سکال به لسګونه جریبه نور ځمکه د توتانو کار ته چمتو کړي شکیل احمد سید شمشاد نیوز ننګرهار بلخ کې د خوراکي او سون توکو بیې لوړې شوې دي د مزار شریف ښار اوسیدونکي له چارواکو او اړونده ادارو غواړي چې په بازار کنټرول زیات کړي او د احتکار مخنیوی وکړي که څه هم له روژې میاشتې وړاندې هیواد بازارونو کې د خوراکي او سون توکو نرخونه پورته وه خو د روژې میاشتې سره سم د ځینو توکو په نرخونو کې تغییرات راغلی بلخ مزار شریف ښار کې که څه هم خرڅلاو او پلور ښه شوی خو مزار ښاریان له لوړو بایو سر ټکوي او له مسؤلینو د نرخونو کنټرول غوښتنه کوي وروسته بهږه هلته کشمیږنو بیا نه کور است نه بار است تمام چیز قیمت است پیاز قیمت است کچالو قیمت است گوشت قیمت است برادر نه خواهش میکنم های دولت که کمی که بیان رو کنترل کنه برادر ما با آدم غریب در چه چی رسته نمیتونیم نه کار است نه غریب است ما چی کار کنیم از یک طرف فقر و بیکاری از طرف دیگه بلند رفتن نرخ مواد زندگی را بر ما باشنده های بلخ دشوار کرده و ما روز به روز توان ازیر نداریم که بتانیم با این نرخ بلندی که مواد غذایی رفته خریداری کنیم حکومت باید توجه داشته باشه نرخ ها را کنترل کنه فقر او بیروزگاری په هیواد که د خلکو ژوند اغیزمن کرده بلخ اوسیدون که وایی تا زینو توکو نرخونه دومره لوړ شوی چی دوی د اخیستلو توان نلری آخر سال بود زمستان بود هر سال همی آخر سال زمستان همی تو تا همی ماه عمل داخل شدن در گوشت قیمت می باشه این ایسو بخیر گوشت رخ با پایینی است هر روز به روز ارزان شده میره پیاز امسال فامیل سر سال خو اولش همی پاکستان سیل برده بود پیاز ما شما زیاد پاکستان رفته در افغانستان پیاز نمونده باز خودم هم دیگه سرخانه نداشتیم پیاز که اوجه رفت ولی خودم پیاز از این میاریم از قزاق میاریم دیگه پیاز وطنی خودمون نداریم فعلا تا پیاز نه بره دیگه پیاز ما خود ارزان شده ورته محل بیا د مزار ښاروالۍ مسئولین وایي په بازار څار لري او زیاتوي چې څو ورځو په لړ کې زیات شمیر هغه دوکانونه او هټۍ تړلې چې له ټاکلې نرخنامې به سرغړونه او احتکار کاوه کسایی که خلاف ورزی میکنه مطابق نرخنامه یا نمیپروشه همتی خود را اونا را برخورد قانونی دهکارشان مهر لاک میشن از طرف منصبین ریاست شهرداری مزار شریف بلخ اوسیدون که له چارواکو غواړي چې د احتکار تر څنګ دی بازار کې د نرخونو کنټرول ته پاملرنه وکړي روح الله روحانی شمشاد نیوز بلخ مزار شریف ښار د پکتیا یو شمېر لوستي ځوانان په دولتي ادارو کې د دندو غوښتنې لري ځوانان وایي ډېری ریاستونه خالی بستونه لري او که اعلان د وسپارل شي مسلکي ځوانان به په دندو وګمارل شي د پکتیا د اداري اصلاحاتو ملکی خدمتونو ریاست مسؤلین بیا وایي چې امارت کار اهل کار ته د سپارلو اصل ته ژمن دی او له بېلابېلو ریاستونو غوښتنه شوې چې بستونه اعلان کړي د پکتیا کور او خر جوړونې ریاست له لورې د اووه خالي بستونو د ډکولو لپاره له اووه پنځوس کسانو د ازموینې اخیستلو بهیر د کور او خر جوړونې رئیس عبیدالله رشاد وایي چې وزارت ورته سپارښتنه کړې چې خالي بستونه دې د آزادې سیالۍ له لارې ډک او مسلکي کسان دې وګماري دا اووه بستونه موس اعلان ته ورکړي دي او راتلونکي کې یو اته بستونه پاتې کیږي هغه په راتلونکي کې متصل د امتحان نه وروسته به انشاءالله چې بیا اعلان ته سپارل کیږي په دې کې موږ سره اووه پنځوسو نفرو
کسانو ګډون کړی دی. په ټولیز ډول غوښتنه دا ده چې د پکتیا ټولې ادارې د خالی بستونه اعلان کړي. یو شمیر ځوانان وایي چې که دغه خالی بستونه اعلان شي، له یوې خوا به ګڼ ځوانان دندې ترلاسه کړي او له بل لورې به په کور دننه روزګار ته هیلمن او بهرنیو هیوادونو ته به د تګ لپاره زړه ښه نه کړي. په دغسې پروسو باندې کار وشي لکه دا نن چې روان ده د ریاستو لخوا نه او بستونه ځان سیالۍ ته سپارل کېږي، دغه کولی شي ځوانان هغه که اراده یم بېرته پاتې کېږي او بهر هېواد ته به تګ نه کوي. بستونه خو په هره اداره کې خالي دي او په پکتیا کې نه، په ټول افغانستان کې بېکاري کچه کمختي رکونه ته وګورو زیاته او اوس هم موجوده ده، هماغه سطح په لوړه سطح باندې ځوانان بېکاره دي. د پکتیا اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ریاست وایي چې په ټولیز ډول عمارت کار اهل کار ته د سپارلو اصلیت ژمن دی او له ادارو غوښتنه شوې چې خالي بستونه دې اعلان کړي. شرط لیست کېږي، هلته ټول اسناد دي، څېړل کېږي، معلومېږي، سی کړي دي، کوم اسناد لري، لیسانس دی، چارده پاس دی، یا مطلب په صحت بخش کې د وښیم په کوم بخش کې چې دی ثبت نام کړی دی، کوم بس یې کړی دی، آیا د دې وړتیا لري، د دې فریق شوی دی، وجه یې د شرایطو خوشرلس کېږي ثبت نام او که نه و هغه اسانده کېږي. نیوکه دا ده چې ډیری وخت واکمن اړوند کسان په دندو ګماري چې له کبله یې لوستې ځوانان ناهیلي کېږي او پر خطرناکو لارو بهرنیو هیوادونو ته د تګ زړه ښه کوي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. او اوس هم څو لنډ خبرونه. د اطلاعات کلتور وزارت د رهبری غونډه د دغه وزارت د سرفراز ملا خیر الله خیر خوا په مشرۍ تر سره شوه چې پکې د وزارت معینانو، رئیسانو او مسؤلینو ګډون درلود. په غونډه کې په نشراتي او کلتوري چارو کې د تیر کال پر نیمګړتیاوو او راتلونکي کال کې د فعالیتونو پر ودې او پراختیا بحث او لازمې پریکړې وشوې. همدارنګه غونډه کې د مرکز او ولایتونو د فعالیتونو د ارزونې په پار یوه کمیټه تعین شوه چې د مرکز او ولایتونو تیر فعالیتونه او لاسته راوړنې وارزوي. په غونډه کې د اړوندو ارګانونو ترمنځ د هغې توافقنامې یادونه هم وشوه چې له مخې د رسنیو بخش د اطلاعاتو کلتور وزارت واحد مسؤول ارګان بلل شوی، بل هیڅ ارګان ته حق نه دی ورکړل شوی چې د هیواد په مطبوعاتي چارو کې مستقیما مداخله وکړي. همداراز پریکړه وشوه چې د وزارت په ډیټابیس کې د هیواد ټول محترم ژورنالیستان ثبت او راجستر شي او کارتونه دې ورباندې وویشل شي. مالی وزارت وایي چې د دولتي کارکوونکو د وري میاشتې معاشونه د 1402 مریض کال د بودیجې له توشې څخه مخکې اجرا کوي. یاد وزارت ویلي دغه اقدام د روژې مبارک میاشتې او کوچني اختر په درناوي کې کړی دی. د پاسپورټ ریاست مسؤلین وایي په تیر لمریز کال کې څه باندې 15,000 کسانو ته پاسپورټونه ویشلي دي. د پاسپورټ عمومي ریاست وایي نورالله پتمن رسنیو ته ویلي چې د پاسپورټ د ویش بهیر په عادي ډول جریان لري او هره ورځ 10,000 جلد پاسپورټونه ویشل کېږي. پتمن ویلي چې د پاسپورټونو د ویش لړۍ په شفاف ډول روانه ده او تیر کال تر 200 ډیر کمیشن کاران او جلکاران عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندل شوي دي. ورته مهال د پاسپورټ ځینې غوښتونکي نیوکه کوي او وایي چې د پاسپورټ د بیش بیر په پتوالي سره مخ ته ځي او په میاشتو انتظار تر اوسه نه د پاسپورټ ریاست لخوا نه دي غوښتل شوي. د پاسپورټ عمومي ریاست د معلوماتو له مخې په تیر کال کې د پاسپورټونو د ویش له درکه څه باندې 15 میلیارد افغانۍ عواید راټول شوي دي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت وایي چې په تیر یو کال کې له ایرانه څه باندې 800,000 افغانان هیواد ته راستانه شوي دي. د دغه وزارت شمیرې ښیي چې له دې منځه 400,000 تنه یې له دغه هیواد راړول شوي دي. دغه وزارت دغه راز وایي چې دغه کډوال د ناقانونه کډوالۍ او د اسنادو د نه لرلو له امله راړول شوي دي. بلخوا یو شمیر ځوانان بېوزلۍ او بېروزګارۍ د ناقانونه کډوالۍ لامل ګڼي او له سرفراز حکومت غواړي چې د کار زمینه دې ورته برابره کړي. تر دې وړاندې په افغانستان کې د ایران سفارت ویلي چې په ایران کې څه باندې 6 میلیونه افغانان میشت دي چې نږدې 2 میلیونه تنه یې د اوسېدو اسناد نه لري. د اوبو او انرژۍ وزارت د وري میاشتې له 14 تر 15 نیټې د هیواد د سیندیزو حوزو په ځینو ځایونو کې د اوبو کچې د لوړوالي او د سیلابونو د راوتلو اټکل کړی. یاد وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې راتلونکو 2 ورځو کې د ورښتونو او سیلابونو راوتلو ډیر اټکل د پنجامو، شمال هریرود، هلمند او کابل حوزو کې شوی دی. په خبر پاڼه کې همدارنګه ویل شوي چې د سیلابونو اوبو د کچې لوړوالی په ځانګړې توګه
د کوکچه، تالوقان، بغلان، سمنګان، بلخ، جوزجان، فاریاب، سرپل، بادغیز، غور، فراه، هرات، زابل، اروزگان، ترینکوټ، ارغنداب، لوګر، میدان، کابل، خوست، پکتیا، پکتیکا، غوربند، پنشیر، کونړ او لغمان سیندونو په لار او ذکر شوی ځایونو په ځینو سیلبرونو کې شتون لري. دغه وزارت له ټولو هغه هیوادوالو غوښتنه کړې چې هغه خلک چې سیندونو ته نږدې هستوګن دي خبر ورکړي ترڅو د سیلاب د راوتلو په صورت کې د ځان او خپلو ماشومانو د ساتنې لپاره د سیندونو غاړو کې له هر ډول تګ راتګ ډډه وکړي. او د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې تیر کال د 102 میلیون ډالر په ارزښت صادرات کړي دي. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس ویلي چې په تیر یو کال کې څه باندې 6000 ټنه وچه میوه، طبي بوټي، زعفران او نور کرنیز محصولات د خلیج هیوادونو، اروپا او امریکا او ګاونډۍ هیوادونو ته صادر کړي دي. سرچینې زیاته کړې چې د هرات زوړ بازار چې له طبي بوټو ډک دی سوداګرو ته د غوره ګټې وټې زمینه برابروي او له همدې ځایه توکي بهر ته صادرېږي. د هیواد د لویدیځې حوزې په تیر کال کې په زیاته اندازه کرنیز محصولات صادر کړي چې د تیرو کلونو په پرتله یې د صادراتو کچه لوړه شوې ده. د هرات د والي ویان نثار احمد الیاس ډاډ ورکړی چې د صادراتو د ډېروالي او کیفیت د لوړوالو لپاره به هڅې ډېرې کړي. له تاسو او خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.